د محسن داوړ هغه ټویټ چې پښتانه یې کارولي. سلام، وخت مو بخیر. د افغان پلس چینل تازه ویډیو ته ښه راغلاست. د پښتون ژغورنې غورځنګ مخکښ غړي محسن داوړ په یو ټویټ کې د پنجشیر د مقاومت غړو سره غمشریکي څرګنده کړې. نوموړي په دغه ټویټ کې د پنجشیر خلک تل د مقاومت کولو لپاره ستایلي دي. له بلې خوا اکثره پښتانه چې د پنجشیر په خودغرضۍ انتقاد کوي د محسن داوړ دغه ټویټ ته غبرګون ښيي. دوی وایي د پنجشیر مقاومت ملي نه دی او یوازې د پنجشیر د ګټو لپاره دی، نو ځکه یې باید حمایت ونشي. همدارنګه هغه درې شرطونه چې د پنجشیر مقاومت ډله یې له طالبانو لري یوازې د پنجشیر د مشرانو په ګټو دلالت کوي، نه په ملي ګټو. اول، دوی غواړي مسعود په نوي اساسي قانون کې د ملي قهرمان په نوم ونومول شي. دوهم، دوی غواړي صدارتي نظام رامنځته شي او په سر کې احمد مسعود وګمارل شي. دریم، دوی غواړي په دریو عمده وزارتونو کې د دوی یعنې د پنجشیر وزیران وګمارل شي. پورتنۍ درې واړه هغه شرطونه دي چې د پنجشیر په ګټو دلالت کوي، نه ملي ګټو. د امارت غړي وایي چې دوی ته د منلو وړ نه دي ځکه دا په ملي ګټو دلالت نه کوي. نو همدا ده چې نن سهار شاوخوا 9:30 بجې د پنجشیر د فتح خبر د طالبانو اسلامي امارت لخوا په رسمي ډول خپور شو. خو دا لا څرګنده نه ده چې په پنجشیر کې د مقاومت ډلې د مشرانو برخلیک به څه ثابت شي. په دې هکله مو خپل نظرونه سره شریک کړئ. دا و د دې مهال ویډیو. پر نورو ویډیوګانو ښې چارې.